مرګ یې لږ څه انتظار خو وکړه، لا مو تابیا درته نیولې نه ده، لا مو د دې جهان په سپینه غېږ کې د ژوندون کډه اړولې نه ده. موږ بې نصیبو د حیات له اوبو یوه پیاله هم لا څښلې نه ده. عمرونه کېږي په دې هیله ناست یو، موږ لا د یار کوڅه لیدلې نه ده. موږ د یو چا د مخ لیدلو پسې په مزلو سر یو خپله لاره وهو، څو مو دا تور افق سپین کړی نه وي، دا کری شپه به تر سهاره وهو. ستړی سفر او دا اغزنه لاره د یوه ورک ارمان لپاره وهو، د کېناستلو اراده نه لرو، دا رباتونه په څو واره وهو. موږ له زخمو سره خبرې کوو، خپل پرهارونه رغوو په خپله، موږ په زولیو کې تڼاکې ورو، ځان رسو تر آخري منزله. چې له اجله سره لوبې کوو، تاریخ موزیکي خود له هره پله، هسې د خېټې مینان خو نه یو، ورکوو وینه د خپل زړه له تله. چې مو خوړلی دی د مینې په تور، لا هغه غشی په سینو کې لرو، د پاکې مینې قاتلان لټوو، لا د کسات لمبې په زړو کې لرو. لا مو په وینو کې جذبې تودې دي، دومره احساس لا په رګو کې لرو، چې له دردو ترجماني پرې وکړو، لا دومره ژبې خو په خولو کې لرو. مچو خاورې د جانان د قدم، ځکه هر چاته لیوني ښکارېږو، موږ مسافر یو د یوې بلې دنیا، په دې جهان کې موږ پردي ښکارېږو. پر ګریوانه روغه تڼۍ نه لرو، له دې رواجه پخواني ښکارېږو. زمونږ نعرو ته یې بل رنګ ورکړی، د هر چا سترګو کې هغې ښکارېږو. زمونږ پر پلونو ایرې مه اچوئ، په دې هر پل کې خاطرې پرتې دي، دغه د وینو څاڅکي مه ورانوئ، دلته د هیلو خزانې پرتې دي. دغه زرینې کرښې مه ګډوئ، دلته یوه دنیا قصې پرتې دي، دا د پیړیو ډیران مه بادوئ، پکې ترخې ترخې صحنې پرتې دي. راته تکلیف د زندان مه یادوئ، مونږ اللهو په زولنو کې کوو، تاسې زموږ په ژبه نه پوهېږئ، موږ ترنم پټ په سلګو کې کوو. زموږ له مخه اوښکې مه پاکوئ، موږ ملاقات په اسویلو کې کوو، ذاکره پټ ساتو خواږه دردونه، خپل غم او ویر په ترانو کې کوو.